نزل الجنة تعبان ما وزي كوشش كوي خلاص أنا طرف نحن ريكا ريكاردينغ مو كل بس بقولي جيكم يا نبي طرف نتفاي كو بدي طرف نحن ما وزي أنا بس مش تراوسه ويوزا لي بقى زيراتو كي بس بدي كملي ما نسي بل طرف نحن بني ورد ويزي أي طرف كملي كارفي بس مش تراوسه كان بلسان طريق كي بنز ديريز دا دا یې نه نوځي سلام نه بره کوشش کوي چې نه نه نوځي موږ به مزرات کوو تاسو مزرات کوو که جوړ نه یو د دې د ریز نه مته دا وایي چې نن دې تر تر نه نتی موږ دې چې دې تر نه بوله کا شاب دی نه بیا مزرات تاسو نه کوي موږ مزرات کوو که څه پیغمبر علیہ السلام سلام کرنا تو قبول منظور کی سادی مشتا اللہ مغارو کی تو فکر ہو کہ بیم روشو بیم روشو وہ دیر شو زیادہ سٹریس فری زیادہ اس قسم قصر آغاز اسا نشتا دے سٹریس نشتا دے بس فرش بھی کئی وہی رو دار ٹولو کے روشے اللہ دی ټول راولي بل طرف نه ښایي کوم او بل طرف نه راته بېږم دوه مېته دوه طرف چې هېنو چې دوه طرف وګورو بیا خو پخیر سه د بل طرف وګوښیم سام طریق ته موږ چې کوم ده په دې سام طریق باندې خیر اسو پسو چا چې موږ ته دا وګون ریکوست کړی دا وګون لې دی الله دې ټولو ټولو چې جویس ولنه دی الله دې قبول منظور کړي خپل دار کې ټولو دې پر مونږ په نوم کړی دا چا به د مال او د ټولو ته الله دې کمال دې کې دی اته کې دې موږ سره ما د خلک لګې دي تلاوت کوي وغه کوي مولا دې خپل دار کې قبول او منظور کړي په جمعه داسې لږ ژوندې هغه وروسته کېږم نو چې هغه ځای نه ژوندې بیا راویر وشي دې ځای نه به امید دی چې لږ زیات ځای پکې راشي کور به شي پکې ورته ویژم هر سړي لکه موږ غوندې کمرې په لوس کې نیولي دي
وار سړی کوشش کوي چې نږدو نه نږدې ویر شم باز نه صحیح دی کرونا باندې خبره ده چې نږدې ویر شي خپل کوشش وکړو ¿Cuándo? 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 ¿Cuándo?